बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रीवियस क्लास کې مونږ په بوک ایشو باندې خبرې کړې وې. نن چې دی زمونږ یو ایشو مونږ سره و په هغې کې چې هغه د ریزرو بوک دپاره وه، د پینډینګ بوک دپاره. راځو هغه مسله حل کوو. داسې کار مونږ کوو چې دا کوم سټیټس مونږ سره ټرو وي او دا مونږ سره فالس وي، بس جسټ همغه به دې ریټریو کړي. صحیح ده؟ هغه به ریټریو کړي. صحیح. او دا به څه کړي، ډاټ ټو لیست ته به دا وړي. ډاټ ټو لیست ته وړي. دلته مونږ یو بل لیست جوړ کړو، د ایشو بوک ټیبل. ٹھیک ده؟ دا موږ سره چې لیست از ایکول ټو دا خو موږ سره دې ځای کې راغو. صحیح. هغې نه بعد زه فار ایچ لوپ ولګوم. دا به زه کوم ایشو بوکس ټیبل. ٹھیک ده؟ دا ایشو بوکس ته به زه راشم. ٹھیک ده؟ او دا لیست نه دی. لیست ډاټ ایډ که موږ سره څه نیو ایشو بوک ټیبل. صحیح. دلته به انټر ورکوم. موږ سره بوک آی ډي از ایکول ټو آیټم dot book id. Book table is equal to item data book table. Description is equal to item data description. Employee id is equal to item data employee id. Employee table is equal to item data employee table. और دا शांति मुंग सरा नोरो issue book id is equal to item data issue book id. either issue copy is equal to item data issue copies. The issue date item data issue date. Reserve number of copies no item data return date no item dot return data issue or item dot status. Take the user id item dot user id. Sorry, status no sorry, our user table is equal to item data user table. صحیح ده؟ دا موږ سره ټول راغلی. اوس په دې کې تاسو وګورئ دا لیست خو ما سره تیار شو. اوس په دې کې زه کم ګورم کوم چې ما سره ډیټ مطابق مطلب ښه دلته به څه وکړم اور او څه به وکړم موږ سره return date is equal to item dot return date. صحیح ده؟ return date دی نه ما راواش دا به زه اوس راوالم دې کې دا کنډیشن. صحیح ده که نه؟ دلته وګورم اف که فار ایگزامپل ما سره سي ما سره په دې کې دا ریټرن ډیټا زه ماینس کم ده نه نو فار ایگزامپل لیس دین 3 ورځې یا 3 ورځې وي یا 3 ورځې نه کم پاتې وي نو راشه او دلته څه وکړم دلته کې دا شو کړه نو دا مو سره څه شو ریټرن ډیټ شو. نو که فار ایگزامپل دا وي نو راشه دا ټرو کړه. صحیح شو که نه؟ نو دا به الله اوس ساين کېږي ادروایز به نه کېږي. ښه راځو اوس یې ګورو چې دا موږ سره فنکشن دی که نه. ځان لږ اوس ګورو چې اوس څه کوي. لاګین بوکم ریټرن پینډینګ یو دی دا دی بس ریټرن از پینډینګ. صحیح دی. اوس ورته باندې دا وګوره نمبر اف کاپیز 2 دي او ریټرن ډیټ یې څه دی 20 نن دا دی 20 څه مطلب ورځې ډېرې پاتې دي.
که لیس دین وي counting کنه په 3 نه نو که لیس دین 3 شو equal to 3 مونږ سره راغی نه خیر بوخې یو وروړم بوخې ویم یو وروړم ریټریو یو کړم نو ګوره دا لیست مونږ سره کنه دې نه به دا راواخلې دا به ټرو ټرو کې کم کې کم هم ټرو بس راواخله دلته راشه ډیټ راوالي ریټرن ډیټ دلته نمبر اف ډیز معلومې کا ټیک ده دلته وګوره ډیز کې فار ایگزامپل دروازې پکې پاتې وي یا نه کمې پاتې وي نو راشه هغه دلته را ایډ کوم ٹھیک ہے دې لیست بیٹ کې به لیست مونږه پاس کو صحیح ده کنه دا لیست هغه ده نو هغه بل ته مونږ سره سیټ شي په نو زه دلته راشم او دلته کې څو کوم پینډینګ ته راشم زه نو ګور دا یو مونږ سره ریټرن پینډینګ شو مونږ سره او دا مونږ سره شو ټیک ده کنه نو دا مونږ سره څه شو نو دا مونږ سره شو ریټرن پینډینګ خو اوس داسې کار کو دي سټیټس کې تور غزل کې شاندار کوم کو او شو صحیح ده د ډیزاین په کني بس بیا ورستو بیا په خپل کوي ٹھیک ده دې کې زه ورکوم کلاس او دې له وزور کوم BTN ګروپ جسټیفاید ٹھیک ده بیا یو پیری ریفریش کوم او دا ټیکسټ باقي وزوم دلته پرېدم دا ارڅ اخلم دا سکسس کوم دی بلکې دی باندې اپلای کوم BTN او BTN سکسس او ډیسیبل کوم ٹھیک ده دغه ریټرن پینډینګ کو دا چې کار کوم دی لزه ورکوم کني بلیک بٹن یې نه اخلم لیکل دی بي کنه ډریډ بیک کنه چې ریټرن دی پینډینګ دی صحیح ده کنه ریټرن پینډینګ دی دی اټ از نه به ریټرن کی دا داسې ګول نه دی په کار کنه یار داسې ولګ صحیح ټیک ده دا ډیسیبل و دی اوس خو ګورو چې څه کوي نه به داسې سلیکټ کیږي را سلیکټ کیږي غونډه هم ټیک لګي انیمیټډ هم شي یو آر ان کنه نشو کنه دا ډیزاین بیا ټول ته وکړه ښه دې ځکه چې څومره دي زه راځم د دې اوس ډیزاینینګ کوم دا مخ نه دی الیکشن ډیزاینینګ چینج کوم نو راغی نه بعد بیا راځي دا به زه رائټ کلیک کوم اورال به کلوز کوم کلوز آل بٹ دیس دا به پرېږدم ټیک ده دا ګوره بوک دی موږ سره بوک رجسټریشن ټولر سمو په یو بوکس کې رانیستی ټیک ده زه داسې کار کوم چې څنګه لکه موږ سره دا بیسیک کنفیګریشن دی ټیک ده پکې بیسیک دی په کنفیګریشن دی صحیح داسې یو مین هیډینګ زه جوړوم ټیک ده لکه ګوره دا خو موږ سره دا بوکس راځي کنه په بوکس کې موږ سره دا شو او دا به دي کې موږ سره دننه دی زه بلکې داسې جوړول غواړم لکه تاسو ته زه ښیم یو نظر ټیک ده لاګین ته راشو کنه داسې لکه دا څنګه دي چې زه بیا کلیک کوم څنګه به دې کلیک کوم دا پکې دقه شان دي صحیح ده کنه په دې کې زه جوړول غواړم بهر یو کې او داسې هیډینګ وته ورکوم لکه څنګه چې سیټینګ دی
ټیک ده لکه څنګه چې امپلوی دی نو زه امپلوی رجسټریشن نه یو کاپی راخلم ټیک ده امپلوی دی کنه دا دی او دغه رجسټریشن دی داسې کار زه کوم زه به دې ځای ته راشم دې ځای پورې باقي بیا لاندې ټیبل سټارټ کیږي ټیک ده او دې له به زه انټر ورکړم داسې دې ځای پورې او دلته به زه پیسټ کړم دې له به زه ورکړم څه بوکس ټیک ده او د هغې نه بعد به داسې کار ورسره وکړم چې دا موږ سره څه شي دا موږ سره فور ایگزامپل بوک رجسټریشن شو نو زه به دا راوالم دا بوک رجسټریشن دا به راکاپي کوم دې ځای نه او دې به زه کېږدم دې بوک رجسټریشن په ځای باندې او باقي په بوک رجسټریشن کې زه څه راواخلم به زه راواخلم بوک ټایپس نو بوک ټایپ کې به زه څه وکړم په بوک ټایپ کې به زه راشم یو پکې دا بوک ټایپ ایډ کړم دا شو ټیک ده بل به په دې کې زه راشم د دې بوک ټایپ لیست به راوالم دا ما سره څه شو صرف دا ما سره دې لیست شو صحیح ده که نه نه خیر دا بوک ټایپس دي یو خو موږ سره دا شو بوک رجسټریشن که نه بل به لکه بوک رجسټریشن چې موږ سره څه راغی دا موږ سره بوک دی نو بوک رجسټریشن کې به دې ټایپس راشي ټیک ده رای لیست به راشي مطلب بوک ټایپس لیست ټیک ده یو خو دا شو موږ سره او بل به دې نه زه کاپي راواخلم دا اوس بیا جوړول غواړم هیډینګ که نه دا داسې پیج سره به داسې کار وکړو دې له به زه ورکړم بوک ټیک ده زه راځم یو پېره بیا ریفریش کړم دا وینې بوک رجسټریشن کې راغلی ټیک ده دا شان زه راځم بوک رجسټریشن وشو نو بوک نه بوک ټایپ رجسټر بوک ټایپس ټیک ده بوک ټایپ زه ورکړم صحیح شو نو دې ځای نه زه کاپي راواخلم دې ځای پورې او دې له به زه راشم دې خوا بلو پکې څه ایډ کړم زه نه بلکې ورګه لږ صبر وکړه داسې نه دی دا لیست اف آیټم دی که نه دې نه به زه کاپي راواخلم داسې دا بس دلته اوس پیسټ کوم اوس پکې څه راوالم دی کې بوک رجسټریشن یو به دې کې څه راشي یو به کې نیو بوک راشي ٹھیک ده څه پکې راشي نیو بوک مطلب د وسو لیکم نیو بوک یا دلته به جست ولیکم رجسټریشن رجسټریشن صحیح شو نیو بوک خو شول دی بل به دلته زه راوالم بوکس آل بوکس ٹھیک ده دا به زه ختم کوم او را به شم به هم را کاپي کوم کنټرول ایکس پې کوم دلته به راشم دا روغ لیست به دلته هم کېږدم